ملګری ملتونه وایي افغانستان د ماشومانو لپاره خطرناک هیواد دی. یونیسف وایي په افغانستان کې ماشومان او میندې د خطر سره مخامخ دي او ډیرو کمو روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی لري. د ملګرو ملتونو د راپور له مخې په افغانستان کې بشري وضع ورځ په ورځ خرابیږي او ماشومان پکې تر ټولو زیات له خطر سره مخامخ دي، چې د روغتیایي خدمتونو او د مکمل غذا د نشتون له امله په وړوکوالي کې مري. دغه راپور زیاتوي چې په افغانستان کې به په روان کال کې 9.3 میلیونه کسان بشري مرستو ته ضرورت ولري. د ملګرو ملتونو د چارواکو پر وینا ده د افغانستان د ټول نفوس تقریبا دریمه برخه کېږي او 14% له هغه شمېر نه زیات دی چې په 2016 کال کې ملګرو ملتونو ورسره مرسته کوله. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خپرونه ګورئ. په نن کې پر ماشومانو د بشري ناورین اغېز څېړو او پر حل لارو یې بحث کوو، چې پر موضوع به دوه قدرمن میلمانه را سره بحث وکړي. مدني فعال اسدالله عزت او د آشانی رئیس انجینر محمد یوسف. ستړي مشه انجینر صاحب، کله واسه تاسو سره پیل کوم. افغانستان لا هم د ماشومان لپاره خطرناک هیواد دی، ولې؟ تاسو به تر معلومات چاول خو ګورو کې افغانستان نفوس ته نظر واچو، تقریبا وای چې 85% د افغانستان نفوس هغه نفوس ته چې تر 15 کلوي امر کم دی. بله، او لبل خوانه کده 2001 کال دی یونیسف چې خپل او کار ټولنیز او چار وزارت چا کوم رقم وړاندې کړه، و چې ویلو چې 9 میلیون او 1500 ماشومان موږ لرو. 9 میلیون یو ډیر لوی رقم دی، او چې دا ټول سکالونه یو امر حقیقت دی. نو په دې اساس باندې کوم ګورو ماشومان هم د خوونه روزنه دي نگانه او هم د دوی د محافظت او د دوی د بقا اړه خبرې سره وکړو، او د دوی د انکشاف اړه د دوی د لپاره تر هغه په هغه اندازه باندې چې ماشومانو د لپاره ضرورت دی واقعا د ماشومانو د لپاره کار شوی وي، کار نه دی شوی. نو په دې اساس باندې خطرناک ویلی شو چې د افغانستان عوامل څه دي؟ بالاخره عوامل خو دا دي چې یو ماشومان د حکومت په اولویتو کې شامل نه دي، یو خو دا، او دوام د عوامل دا دی چې زیاتره کورنۍ کې وګورئ تعداد بے ځای شوی خلکو یا عبادت کوونکي یا په هغه ساحو کې چې اغل ته جګړه روانه ده، نو کله چې ماشومان یا کورنۍ بے ځای کېږي زیاتره تاثیرات منفي پر ماشومان باندې لویږي. والدین د ښوونځي نه محرومیږي، دوی د هغه میندو پلرونو د محبت نه محرومیږي، او د دوی لپاره د محافظت څوک نه وي، د دوی د لپاره چې د دوی د انکشاف لپاره کار وکړي هغه د لاسه ورکوي، او ماشوم بیرون تراوزی بدون د خوونه او روزنه شاخه کارونه سرته رسوي. تقریبا موږ اوس لروش 5.8 میلیونه ماشومان د خطر سره لاس او ګریوان دي، چې په دې کې وایي 1.8 میلیونه ماشومان هغه ماشومان دي چې کار کوي، او 1.4 میلیونه شاخه کارونه سرته رسوي، یعنی 3000 داس ماشومان لرو چې هغه ماین دی پلرونه دواړه د لاس ورکړي. نو دغه رقم اوس کو ګورې زیاتره هغه عبادت کوون کې چې مختلفو هیوادونو په خاصه توګه پاکستان ناراضي، هغه تر اوسه خپل کورنۍ اصلي ځای ته نه دی تللی. په داس حالت کې ژوند کوي چې هغه تل ماشوم دی انکشاف ته پاره، د ماشوم د بقا لپاره او د ماشوم د محافظت لپاره زمينه مساعده نه. کله د عوامل چې مثلا جګړه ده، بي وزلي ده، یا مهاجرت ته لږ عوامل راتیر شو، که په فرهنګي لحاظ راته وای په افغاني ټولنه کې د ماشوم د ماشومانو تربیه ته څومره توجه شته؟ ورای خو د ماشومانو توجه ته په ها صورت کې زیاته توجه کېدلی شي چې ماینده او پلرونو د ماشومانو د حقوقونو پوره آگاهی ولر. بله، او بل دې توانمندي ولري چې ماشوم لپاره د خوانې او روزنې زمينه مساعده کړي. له بده مرغه په افغانستان کې یو خوده آگاهی کچه ډېره کته ده، او دوه خبره دا ده چې په زیاتره حالاتو کې ماینده او پلرونه د دې توانمندي نه لري چې واقعا د ماشومان تعداد تعدد ماشومان ډیر زیات پی وکړ نه کې چې د ماشوم لپاره کوم شی چې ماشوم حق حقوق دي د غیر لپاره زمينه ورته مسايده کړي. او په قانون کې واضح دي کچیرته کورنۍ په دې باندې ونه توانيږي چې ماشومان د لپاره د خوونه روزنې د دوی د بقا او د دوی د محافظت لپاره زمينه مسايده کړي، بیا د حکومتونو مسؤلیت دي. خو په دې برخه کې نه حکومت هغه کوم مسؤلیتونه چې دوی پر غاړه باندې پراته دي تر خطوګه تر سره کړی او نه کورنۍ، نو دا دوه عوامل کېدلی شي دي بایس کېدلی شي چې ماشومان ته خطر سره مخ شي. په هم ډیرو د ماشومان له حقونو خبر نه وي چې ماشومان زیاتره زیاتره حالت کې دا غسیدي، او په ټولنه کې متاسفانه یا له بده مرغه وایم تر اوسه پورې دا فرهنګ نه دی رواج شوی چې په یو ټولنه کې کچیرته یا په یو جامعه کې یا خاص په یو کلی او باندې کې
کچیرته باز ماشمان د خطر سره لاس ګریوان وي نو د حشر په قسم یا په داو طالبانه توګه څوک چې لید توان مندي لري چې خوونه روزنه زمينه ورته مساعده کړل شي یا خپل درس ورکړي شي تا فرهنګ هم نشري شي یو ګروپ راټول کړي او د غسر مرسته یعنی پټول کې په موږ د ماشمانو د تربیه برخه کې د نور ستونزو څخه علاوه فرهنګي ستونزې هم فرهنګي ستونزې لرول نه او نو په دغه ملګرو ملتونو راپور کې راغلي دي چې ډیر ماشمان زکه تر خطر لاندې دي چې وبش پړ غذا نه ورسي کی او د دې لامل یا همري او کچري ونه مري خو خوارزواکي سره مخامخي دي د دې پر تعلیم او تربیه باندې څه تاثیر یو ماشوم چې د جسمي نگانه او د ذهني نگانه انکشاف و نکړي او هغه زیاتره چې غذا صحیح غذا ورته ونه رسي خو محیط ورته سالم محیط ورته نوي او خپاکا آب هوا نوي د ځخن پاک او به نوي د ټول په ماشومان باندې منفي اغز اچوي چیرته هغه د جسمي نگانه انکشاف نوي کړي به ذهني انکشاف هم هغه ورسته پاتې دي نو د بیا په ماشوم باندې منفي اثر ورځي او غن شکولای چې په خاتوګه باندې ستا کړم تر سره مننه تاسو به راځم انجنیر صاحب عزت صاحب په افغانستان کې لا هم ماشومان د خطر سره مخامخ دي او تدیره بشري نورین سره مخامخ دي دونکو د افغانستان ولې سره لدی چې نړیوالو افغانستان سره د مرستو ژمنې هم کړي بسم الله الرحمن الرحیم شاکر صاحب تاسو ته درن بیلمته او د کابل نیوز ټلویزیون لپاره د افغانستان شریف خلکو ته نیکي او سلامونه وعلیکم السلام د ملګرو ملتونو د اخیری راپور لمخي ویل سوی دی چې په 2013 میلادي کال کې روان میلادي کال کې اته ډیر زر یو سل لس نفر تر دې مهاله پوری به ځای سوی دی چې په هغه کې فیصدي ورکړی ده اوه 50% هغه خلک دي چې له 18 کالنه عمرونه کم دي وخت چې اتلس کال ذکر کیږي دا په دې معنی ده چې لا تلس کلونه ټټ خلک یا ټټ عمره انسانان د بل چمرسته تاړتیا لري هغه څه تاړتیا لري چې مور او پلار یې وروزي هغه څه تاړتیا لري چې دوستان خپلوان مشران دولت یا د تعلیم او تربیه په برخه کې سره مرسته وکړي او صحی مرستو تاړتیا لري دا ټولې هغه خبرې دي چې همدغه فیصدي وګورو او 50% تقریبا له نیمای څخه وراوړي او اضافه کیږي نو په دې معنی باندې چې زیاته برخه ماشومان راځي زیاته برخه هغه ځوانان راځي یا هغه عمر راځي چې هغه زده کړو ته دغه اړتیا لري هغه خلک راځي چې هغه صحی مرستو ته اړتیا لري زما په اند باندې مخکې تر دې چې دا برنامه ته راسم د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون یو تعداد دوستانو سره خبرې درلودلې دوی عین یو مسأله بیان کړی چې علت یې دا ده او د خلکو د زیاتېدل په دې اساس باندې کیږي چې ورځ تر بلې په افغانستان کې جګړه شدیده کیږي جګړه زیاتېږي او لا هم کورنۍ دې ته اړتیږي لا هم افغانان دې ته اړکیږي چې خپل کور خپل فامیل او خپل کلی پرېږدي او تښته وکړي یو امن ځای ته چې د جګړې له وجې څخه کیږي او پاره سیمو کې چې دی به الته وسیږي د دې لپاره زمينه نه وي ورته برابر چې تعلیم وکړي د دې لپاره زمينه نه وي ورته برابر چې الته صحیح څار وسی دی دوی د دې ترڅنګ حتی د کور د اوسېدلو زمينه نه وي ورته برابر د دې ترڅنګ یو اساسي نقطه ګوري ملګرو ملتونو د عامدغه خبر پنه شولو سره یو بل خبرم کړی چې موږ همدغه مهال 550 میلیونه ډالر اړتیا لرو چې په افغانستان کې ل 15.5 میلیونه یاد کړی چې دومره کسانو سره مرسته وکولای شو دا هغه پیسې دي چې واقعا هم په افغانستان کې تر ډیره حد پورې له هغو خلکو سره مرسته کېدلی سي کوم چې اړتیا لري یو شی یارم چې دا د خپلواک کمیسیون د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون هغه یو مسله هغه دا چې فساد ادارې له حد نه زیات ده هغه مرسته چې افغانستان ته راځي په دقیق ډول سره هغو سیمو ته نه رسیدلی ګوري یو بل شی همدا مهال یو څه وي د ملګرو ملتونو سازمان دغه
خبره کړې ده چې د بی ځای سوی خلک له قندوز او بغلان څخه زیاته فیصد ده، اما هلمند هیڅوک یادوینه چې هلمند په څنګه یو حالت کې قرار لري. هم دا مهال تاسو ګوري روزګان، روزګان حتی د سقوط تر حد پورې ورسېده، هلمند د جګړه خار تر رسېدلې ده. هم دا کابل چارې قمبر وګوري لامغه هلمندي ورونو څخه ډاکته هم نوم نه یادېږي. دغه عوامل چې تاسو وایې فساد ده، جګړه ده، او دا خو هغه مسایل دي چې یوازې ماشومان نه بلکې لویان هم تر اغېز لاندې دي. انجینر صاحب یو مسئلې ته اشاره درلوده چې ماشومان د افغانستان د حکومت په اولویتونو یا په لومړیتوبونو کې ځای نه لري. غټه مسله دا ده چې ماشوم د توجه نشته. دغه کار چې ماشوم د حکومت په لومړیتوبونو کې نه دی، د ماشومان لپاره پروګرام د حکومت په لومړیتوبونو کې نه دی، کاغه لسی برخې وي، کاغه خوونیزي برخې وي، نو څه اغیز کړي دغه کار د ماشومان پر راتلونکو باندې؟ کوري پټول کې خو د افغانستان د دولت کوخې په شپارس کال کې یا لشپارس کال وري خواته زموږ بيخي دولت وجود و نه درلودي، او هر څه له صفر څخه پیل وسو چې تر دې مهاله پورې رسیدلی یو. کچیرته په عموم کې دولت سیولو، دولت خو به ډیر ستونزې لري او ډیر هغه څه چې موږ اړتیا لرو هغه ترې پاته ده. دا که اوس موږ له افغانستان له نړۍ سره پرتل کوو، دا به فکر کوم یو ناممکنه خبره وي، چون په هغو هیوادونو کې، په نورو هیوادونو کې یا په خارجي هیوادونو کې هغه د کلونو کلونو د جوړ هیوادونو دي. اما موږ بيخي یو د افغانستان د پرمختګ او د جوړونې یو ډیره کمه سابقه لرو، چې هغه د دوله سیز لا هم نه پوره کیږي. نو په دې اساس باندې چې د ماشومانو لپاره ځانګړي پروګرامونه ولري، فکر کوم دا به ناشونی خبره وي. کبیر ته هم ګورو مثلا هماغه طرف ته ځي چې جګړه ده په هیواد کې، فساد ده په هیواد کې، دولت د دې توان نسی درلودلی، د دې توان نسی پیدا کولای، نه تر اوسه پورې لري چې د ماشومانو لپاره ځانګړي پروګرامونه جوړ کړي. تاسو وګورئ که د تعلیم زمینه وي، هماغه معارف ته کوم چې ترتیب کړی ده د ټولو ماشومانو لپاره چې له صفر څخه مکتب پیلوي او تر دولسم صنف پورې همدار کم د تحصیلاتو زمینه، کاسهي مراکز د ټولو خلکو لپاره هماغه. خو بدبختي دا ده چې ګوره ادما دوهم مسله چې فساد میاد کو، اوس هماغه معرفت بند ما پیسې ورته ورځي. ما بار بار د تاسو له دې تلویزیون څخه لاندې مې څخه دا باس کړی ده چې همدا محل لاړ سي په هغو ولایتونو کې چې زه بلد یم، هلته معرف ته پیسې ورځي، رئیس د معرف ستا معلم مقرر ده، اما پیسې جیبو ته چې مکاتبې بند کړي دي په دې نامه باندې چې ګواکې طالب ورته مشکل جوړ کړی ده. دا هغه فساد ده چې خپله دولت یې کوي. صحیح مراکز دي تاسو ورسي، یعنی زه به یو مثال درکم، 15 کاله د غزنی د سیتامي پر ریاست باندې یو میرمن ناست ولا چې یوازې او یوازې د خپل کلی هر څوک کبو کبه ډاکټر وکب نو راوستي به حالت به مقرراو. دا هغه فساد چې خپل دولت تاسو به مرګرزم. انجینر صاحب، یو مسله دا چې د ملګرو ملتونو پر راپور کې راغلي 9.3 میلیونه کسان په بشري مرستو تارتیا پیدا کړي، او دا لاغه شمار نه 15% زیات دی چې په 2014 کال کې ورسره ملګرو ملتونو مرسته کوله. بل اخره کوم ډول حالات سره مخ کیدونکې یو وګوره، د ملل متحد خپل دوی حکومت پیشبینی چې کړی دا زه فکر کوم تر دې نم شاید زیات شي. تر اوسه پورې موږ په دې باندې نه پیږو چې په وروسته د عمل د میاشتې نه کله چې هوا ګرمیږي جګړه به په کوم حالت کې وي، او خپل هغه ماجرین چې تر اوسه پورې په بعضي بهرنیو هیوادو کې په خاصه توګه پاکستان کې دغه نه به څومره راځي، هغه خپل ټول د خطر سره لاس او ګریوان دي. شاید تعداد تر دې نه زیات شي که چیرته ملګری ملتونه او یا نور هغه هیوادونه چې افغانستان سره دوی مرسته کوي او یا دلته حضور لري، د دوی سره کومک ونکړي او د دې لپاره زمينه مساعده نکړي چې د خلکو حالت ژوند خشي. نو دا حکومت څومره متوجي ده دغه بشري ناورین ته چې را روان دي؟ او کاش کې دغه مسله تاسو هغه څوک چې خپل په حکومت کې دي او غلطه دي د لپاره مشخص اداري دي وزارتونه دي دغه نه پوښتنه کړې وشه د دې حالت لپاره څه پیشبینی لري؟ د مثال په توګه لکه مخکې چې ول زموږ دوست وویل تقریبا په چاره کمبر کې کوو ګوري 200 یا تر 200 زیات فامیلونه د هلمند ولایت یا مثلا د کابل په شاوخوا کې تقریبا 250 کوچونی او لوی کمپونه دي چې د خلک د مختلفو ولایتونو نه چراغلي لکه د هلمند نه، د روزګار نه، زابل نه، غزنی نه، او د لغمان یا د ننګرهار یا په کندوز او بغلان وګوري په داسې حالت کې ژوند کوي چې هغه نه
د څخلو وبلری نه د وستدلو ځای لري نه خلن د دوی لپاره د کار زمينه مسايده یعنی دا هغه خلک دي چې په پلازمن کې اوسيږي د وزارتونو د وزیرانو تر سترګولاندي دي او تر سترګولاندي دي او دا په خپله د چلرو پروتو سیمو ته څنګه لاسرسي کوي سیمو کې چې خلک به ځای کېږي د حالت په څنګه وینور خو دا خو حالت کوم ګورو د اوس نوی نه دی راغلي خو حکومت دې لپاره باید مشخص پلانونه او پروګرامونه درلودل دي د ماشومان لپاره د خوونې روزنې زمينه باید مسايده وای دي دوی د صحیح صحت لپاره باید کلینیکونه او نور شان وای یا کاقل نه کېدل اوس کوم ګورم مثلا اردو او ملي پولیس او د نور تزرعات دوک داس ځوانان دي چې هغه کول شي اته حکومت ورسره همکاري وکړي چې دوی په خپل د خپل منطقي امنیت ونیولای شي او یا د کار توان مندي لري تاسو باندې سره د ماشومان برخه کې کار کوي او تعلیم او تربیه مختلفو برخو کې د حکومت مرسته یا د نړیوالو مرستو بنسټونو مرسته تاسو سره څومره د پدی برخه کې ځکه چې تاسو مشخصا پر ماشومان باندې فوکس لرئ ورله کوم چې مخته ویلې هغه توجه چې نورو برخو ته د ماشومان ته دومره توجه نشته بله زیاتره هغه نه هادونه ملکه یونسف اوس موږ وایو کله یونسف ته زیاتره تمراجع کوي هغه وایي موږ د حکومت سره کار کوو وزارت معرف حمایه کوو یا مثلا د صحت وزارت یا د کار او ټولنیزو چارو د وزارت سره کار کوو په افغانستان کې زموږ درته وایم لکه موږ مخکې یتیمانو په ارتباط باندې خبرې وکړلې تقریبا درې لوی دولتي غلري درې دش او غیر دولتي یتیم خانه یا روزنتون لري په ټول افغانستان کې ډیر لزر ماشومان ډیر لزر او درې سو څو ماشومان دي چې په یتیم خانو کې دي نو تاسو وګورئ چې تقریبا 3000 زره داس ماشومان ولري چې هغه ماینده پلرونه دواړه لاس ورکړي وي او دولت ونمندي او یا د غنور نهادونه چې ماشومان سره کار کوي یتیم خانی لري هغه ډیر لزر ترونی ولې شي د نورو حالت به څنګه وي بله یا مثلا کوم د سړک په سر باندې د کابل په خار کې داویه ونه تر 8000 پور ماشومان ولري چې روزانه کار کوي او یا مثلا کرتاس نګراهار یا نور باز ولایتو ته ولاشي اغل ته بستای و کورنۍ ټول ماشومان سره د خښتو په فابریکو کې کار کوي هغه ګراوني ول شوی دی نو دا ټول ستونزې دي چې حکومت باید یو مشخصه پالیسی په نظر کې ولري نړیوال بنسټونو ته مراجعه کوي دا یو دلیل دی چې حکومت په لومړیتوبونه کې ماشومان نشته زیاتره د غوي د مثلا یونیسف دی هغه شموږ د حکومت سره کار کوي مستقیما مثلا د کار ټولنیزو چارو وزارت حمایه کوي یا د معرف وزارت سره کار کوي یا د صحت وزارت سره کار کوي نو تاسو هغه ته مراجعه وکړئ په افغانستان کې متاسفانه لکه مازه بعض نه هادو نه دي چې تقریبا اوس موږ له دوه شو دروشتو کالو ډیر زیات کړی دی او سابقه لري کار لري او کولای شي مختلفو برخو کې حتی د حکومت سره مرسته وکړي شو همکاري ورسره وکړي شو خو کچیرته توجه وسی همکارات د موږ لپاره مسایل شي او همکارات نه خو به خسره سن شي من نه و په هلار کې ورسره راګر زما او عزت صاحب یو مسله سکل چې د پونه وزارت اعلان وکړ چې 1,000,000 ماشومان به مکتبونو ته لاړ شي او پام دې سره دا نوې خوونیس کالم پیلوي نو لبل خو د ملګرو ملتونو پر راپور کې دا راغلی چې 3.5 میلیون ماشومان لا مکتبونو ته نزي څنګه پرتل کوي د غدواړه رقمونه ګوري ملګر ملتونه چې کله کار کوي فعالیت کوي او کم دلته بنسټونه دي تر ډیره حد پورې چې خپل خارجان پکې کار کوي هغه رښتینی خلک دي هغه د دې لپاره کار نه کوي چې څنګه جیب ډک کړي یا څنګه شخصي ژوند جوړ کړي هغه خلک چې مال دلی دي یا چې زور سره پاتې شوی ما ټول وخت دې لپاره کار کړی دی چې څنګه دی یو انسان ژوند وژغوري څنګه یو چاته هیګړ ورسی نو تر دې راهدا پوری د خلکو یا په ځنګل ته ملګر ملتونو هغه ریپورت درسته سم ده ولی افغان دولت لکه څنګه چې می مخکې اشاره ودرلودله په ځنګړې توګه په معرف وزارت کې بيخه په پراخه پیمانه باندې فساد وجود لري او له اټکل څخه یعنی سوال نه کوم چې معرف وزارت وایي 2,000,000 1,000,000 ماشومان بلاش او 2,000,000 دا 2,000,000 یعنی څه باندې 2,000,000 ماشومان بیا هم به سرنوشت دا به سرنوشت پاتې کیږي ګور یو بل شی مو اند ملګر ملتونو امدا محل 550,000,000 ډالر وختي دي او ویل دي چې موږ به 15.8 میلیونه وګړو سره مرسته وکولای شو او د مرستې اعلان ورکړی دی چې 9.3 میلیونه خلک مرسته ته اړتیا لري دلته چې دا 3 میلیونه پاتې کیږي دا په څنګه حالات کې ده یعنی خپل دلته یو غټه ستونزه ده تر ټولو یو بل شی بار بار پر داسې باندې تمرکز کوو پر یو په مسله باندې به هم نه خو بیا هم اړتیا ده چې باید ټینګار وکړو همدغه د چاره قمبر مسله چې اشاره مو درلودله ولسمشر هم د کمپاین
کمپاین پر مهال هم له کمپاین ورسته ورلای اما بیا هم هیڅ سره ونه خوګاو چې دلته څوک پراته دي کنه تاسو ګوري وګوري دسی مثلا نه دي چې دا نه حل کیدونکې ده د امداد چره خبر د ټول ماجر خلق د دوغه لپاره یو دری بلاک کفایت کوي او دا په یو کال کې نه بلکې د میاشتو په بدل کې جوړیږي او کومې پیسې چې افغانستان ته راځي امداد د ماجر وو دي بې ځای سوي خلکو په برخه کې باور کې چې بيخي زیات دي یو یو دوا درې حد اقل څلور بلاک هم ورته کفایت کوي چې جوړی کې او د خلکو ته کورونه ورکي او په منظم شکل دا ژوند وکړي حکومت دا مسله لپاره مختلف باندې کېږي لکه مثال فساد د نامني د جګړه لپاره فساد یو باندې ګور فساد په چا کې ده فساد خو همدغه په دولت کې ده بیرته او غاس هم باندې ده او دا خلک خود سه نه دي چې ابوای مات په شارینو کې کور راکړي دې سړي ته ورده وي کور جوړ کړم کې ژوند کوي صحیح ده په لغمان کې کور ته جوړ کړم ژوند کوي ځکه چې هغه لپاره حد اقل دومره اړتیا ده چې عملاً جګړه روانه نه وي په هغه ځای کې وي په هغه ځای کې ما چې نور که هر چیرته وي کنه خو بیا هم دولت دې لپاره توجه نه کوي دولت بیا هم پر دې باندې کار کوي به توجه نه کوي او که اراده یې نه لري په ټولې کیسه ما په ان باندې په دولت کې اراده دې نهسته ګوري ک ډاکټر غنی خپل خبرو ته متوجي سي ډاکټر غنی یو خبره کړې وول کمی چرته په اساسي قانون باندې معاملې وکړه خلکو استاد پر سر معاملې کوم اغه خپل خبره دې دولت ته جوړولو لپاره وکړه پر اساسي قانون یې معاملې وکړه اوس زه فکر کوم چې دولت له دې ملت لپاره د سي امید نه ده پاته چې هغه دی وایي چې عرب ډاکټر غنی یا سره ټیم د حل د ماشمان درته لپاره اخر کړه زموږ سره اعظم انجنیر صاحب جواب راکړي چې لخر د ماشمانو د خیراتونکو لپاره څه پیشنهاد لري چې ماشمان چې د هواد راتونکو ویل کېږي په مختلفو اعلانونو کې څه ډول دارتونکو جوړول شي مور یک حکومت دې اراده ولري او د بین المللي ټولنې سره په ګډه باندې داسې و پالیسی او ستراتیژي جوړه کړي چې په غوږ کې د ماشومانو لاند محاله ستونزې او بیان محاله ستونزې او اوږد محاله ستونزې لپاره مشخص پلانونه په نظر کې ونیول شي او د کورنۍ سره د کار او کورنۍ ته د کار زمينه مساعد شي او کورنۍ حمایت شي زه هیله من يم چې د ماشومان ستونزې حتما ورسره حل کړي مننه او عزت سره تاسو د حل لارې په توګه کاراته وي دغه ستراتیژي چې انجنیر صاحب پیشنهاد کړی د ماشومان د ستونزو د حل لپاره څومره شونې ده چې دغه حکومت به جوړی ګور ما ویل چې د حکومت لپاره ډیره تمنه کیږي او حکومت دونیم کال لا هم څه د پاسه د وخت سره ده نه یوازې دا چې د بیوزلو دی به ځای سو خلکو په ارتباط باندې قدم پورته کړی بلکې سولې او جګړه رامول و دي تورته نور مسایل ډیر پاتې دي چې تر اوسه پوری لا دولت هیڅ اقدام نه د پکې کړی نګدي ټاکنې لرو چې تر اوسه پوری لا سرنوشت نه معلوم زما پاند باندې یوازې امداغه برته ملت کولای شي امداغه د ماشومان د خیراتونکو لپاره امداغه ملت کولای شي د امداغه ماشومان لپاره لا سره یو کې د امداغه خپل بچانو لپاره نهایت هڅه وکړي هغه تجاران چې په وسه باندې پوره د حد اقل تر هغه حد پوره چې لاسرسي لري تر هغه حد پوره چې یو چاته مرسته رسولای شي خپل شخصي بنسټونه څنګه سي انجنیر صاحب دغه فعالیت لري دغه بنسټونه کولای شي اغه خیریه مؤسسي او پروګرامونه کولای شي چې امداغه خلکو ته حد اقل تری او اندازې پورې لاس ورسی کنه ما خو دولت لپاره مخکیم پیشنهاد وکړ چې دولت یې په ډیر اسانی سره لار درلودلای شي او کولای شي خونی کوي او ډیر مننه کوم چې راغله په موضوع مر سره باسو که ګران لیدونکو لته سم ډیر مننه چې تر دې د موضوع مملتیا کوله تر بیا مو الله عمل شه